باران د زلفو دې داسې په رخسارو ده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړی مزدورکارو ده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بودم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لارو ده وي یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، تاسو ګورئ ډیلی باجوړ او زه یم ستاسو کوربه میاوې خاص احمد. قدرمنو کتونکو، د باجوړ سیمه کې موجود یو د پښتونخوا د سیمې ډېر خوږژبې شاعر زید الرحمن عاجز صاحب نن باجوړ ته راغلی. ډېر زیات هرکلی ورته وایو چې مننه کوم باجوړ ته په راتلو ته هرکلی وایم. تاسو هم ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ او دغه زموږ خپله خاوره ده، بار بار به ځو ښه بس تاسو د سترګو اشاره وي که د چړو په څوکو لار وي را به شمه. ډېره مننه ستاسو. زید الرحمن عاجز صاحب که وګورو ډېره لږه موده کېږي په سوشل میډیا باندې مو ډېر ښه نوم پیدا کړی دی او د هغې واحد وجه دغه ده چې ستاسو کوم لیکل دي کوم لیک کوئ په هغې کې د دې پښتون وطن یو درد پروت دی. د دې کوم داسې نوي شعرونه مو لیکلي چې زموږ کتونکو ته ډالۍ دي؟ بس نوي لیکل خو نه څه مصروفیات لږ سیوا شوي نوي بني خو بس چې څه راته یاد وو هغه به درته ووایم چې په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي. قربان دې د نامې شمه زما بېوسه مورې چې نوم دې خولې له راشي نو ژړا غوندې راځي. عاجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي. راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې بدرستخان غربت را سره نه پرېږدي، لالې بدرستخان که مړ شم او مور مې رانه بېلې شي نو خیر دی، په جون خو رانه نه شي بیا لیدې بدرستخان. پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړې، یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې بدرستخان. که سپوره وي که توره وي خو دا به یې منې عاجز به چاته تریو نه کړي تندی بدرستخان. باران د زلفو دې داسې په رخسارو ده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړی مزدورکارو ده وي. ترقي ګرانه ده که دغسې واکدارو ده وي، هغه کور لوټ شي د کوم کور چې څوکیدارو ده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بودم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لارو ده وي. تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي او چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښارو ده وي. عجیب سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمارو ده وي. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ.